د ننګرهار ولایت په حوزوي او پښتورګو ملي روغتونونو کې د ناروغانو د پیوازانو لپاره دوه انتظار خونې د جمهوریت ریاست د عملیاتي واحد لوري د 14 میلیون افغانیو په لګښت د بنای تصدی په تخنیکی همکاري جوړ او نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د دې ولایت والی شاه محمود میخیل د یادو انتظار خونو د ګټه اخیستنې په مراسمو کې وویل په دې ولایت کې د جمهوریت ریاست عملیاتي واحد لوري د بنای تصدی په تخنیکی همکاري د 3000 خونو د جوړولو چارې پیل شوې چې د 14 میلیون افغانیو په مالی لګښت نن د پښتورګو په ملي او حوزوي روغتونونو کې تر جوړېدو وروسته ګټه اخیستنې ته وسپارلې. هغه زیاته کړه یادین د زرخونې هر یوه په 350 متره مربع مساحت ځمکه کې د شاوخوا څلور میاشت په موده کې جوړې شوې چې هر یوه یې په یو وخت کې د 250 تنه نارینه او 250 ښځینه پیوازانو د زیاتو ظرفیت لري. ښاغلی میخیل ویل یادین د زرخونو څخه یې شپږ په ولسوالۍ او د نورې په مرکز کې شتون لري چې شپږ نورې به یې هم تر جوړېدو وروسته ګټه اخیستنې ته وسپاري. همدارنګه په ولسوالیو کې په روغتونونو کې د لا زیاتو سہولتونو د برابرېدو ډاډ وخود. نن موږ دوه انتظار خونې چې یو په عزوي روغتون کې ده او یو د ګوډو په شفاخانه کې ده دا ښکارې شوې دي او د یو په استفاده کېږي. دا تقریبا د ګونو کې مصرف کې راغلی دی. دوه نیم سوه کسه دلته ښځې او نارینه زیږي. یوه لویه ستونزه چې په شفاخانو کې ده د انتظار ځایونه پکې نشته دی. دا سی و انتظارګاوې د ننګرهار په ولایت کې ولسوالیو کې پنځه ولسوالیو کې دي او بیا په مرکز کې د جلالآباد ښار کې تر جوړېږي. تقریبا اوولس نورې پروژې هم د واحد عملیاتي دي د دې لپاره چې بنایي تصدۍ جوړې په ننګرهار کې د کار لاندې چې هغه شپږ سوه بیستلیز روغتون دی. یو جومات دی لوی په څلور مناکیه کې د دې ناروغه یو ټولنیز مرکز دی. د جنګو لیلې ده د راک پوانتون کې نو دا ټول هغه کارونه دي چې د پاچاخان مقبره ده د قصر جوړول دي. دا هغه کارونه دي چې د واحد عملیاتي د ادارې لخوا او بنایي تصدۍ لخوا د ننګرهار والی په وینا په دې ولایت کې د جمهوریت ریاست عملیاتي واحد لوري ولس پروژې پیل شوې چې په کې زربستریز روغتون، ټولنیز مرکز، یو لوی جماعت، نوجونو لیلیا، پاچا خان مزار، شاهي ماڼۍ او یو شمېر نورې شامل دي. د یادو انتظار خونو د ګټه اخیستنې پر مهال د عامې روغتیا رئیس، قومي مشرانو او یو شمېر دیني عالمانو هم شتون درلود.